اللهم محمدا في جميع أفعاله ومحمد اللهم صل عليه وعلى صحبه وآله صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. أما بعد، رسول صلى الله عليه وآله وسلم د سیرت نڅلوېښتمه برخه. په تېره برخه کې به د کعب ابن اشرف یهودي د وژلو بیان کوي چې کله د صحابه کرامو ډله ورته راله چې د هغو مشر محمد ابن مسلمه رضی الله عنه نو د کلا د شاته څخه د آواز ور وکړي چې راووځه ای کعب ابن اشرفه. دی ډېر په فخر او په غرور باندې راووتی په داسې حال کې چې د ویښتانو څخه یې خوشبويي پورته کېدله او ډېر عطر یې لګولی ول. نو د کعب ابن اشرف تر راوتلو د مخه ابو نایله رضی الله تعالی عنه خپلو ملګرو ته وویل کله چې کعب راشي زه یې تر ویښتانو نیسم او وریښتان یې بویوم. هر وخت چې تاسې په دې پوه سواست چې ما تر ویښتانو ښه ټینګ ونیوئ نو یې په توره ووهئ. اوس چې کعب راشوه سو تر څه وخته یې د هلته خبرې سر کولې او بیا ابو نایله رضی الله عنه ورته وویل چې یا ابن اشرف نه غواړې چې شعب العجوز ته ولاړ شو چې دا د یو ځای نوم دی او دغه پاته شپه به هلته مجلس وکړو. کعب وویل ستاسې خوښه او ورسره رهي سو. پر لارې ابو نایله رضی الله عنه ورته وایي یا کعب تر دغه عطرو چې تا نن شپه وهلي دي خوشبوی عطر مې نه دی لیدلی. کعب د دې خبرې د اورېدلو سره په فخر وویل زما سره د عربو تر ټولو ښځو خوشبویه ښځه ده. ابو نایله رضی الله عنه ورته وویل چې اجازه راکړئ چې سر دې بوی کړم. کعب وویل هو. ابو نایله د کعب وریښتان لاس یې په ننه ایستی په وریښتانو او د ده وریښتان یې بوی کړل. د ابو نایله رضی الله عنه ملګرو هم د کعب وریښتان بوی کړل. تر څه تګ وروسته پورې ابو نایله رضی الله عنه بیا ورته وویل زه بیا غواړم چې یووارې دې وریښتان بوی کړم. کعب وویل هو ویې کړه. دی بیا وریښتان بوی کړل نو کعب ښه مطمئن شو. تر څه تګ وروسته بیا ابو نایله ورته وایي چې غواړم چې بیا دې وریښتان بوی کړم. کعب وایي هو ویې کړه. د بیا لاس په وریښتانو دننه کوي او تر وریښتانو یې ښه ټینګ ونیوئ او پر ملګرو یې غږ کړ چې وهې دا د الله دښمن. په دغه وخت کې د شا د خوا څخه په تور ووهل شو مګر دی تورو د کاره نه و ایستی. محمد ابن مسلمه رضی الله عنه چې د ده سره یو تبر ورسره و هغه تبر یې وویل خو دغه د الله دښمن په دې حال کې ووژل شو. خو د وهلو په وخت کې یې داسې لو چغه وکوله چې شاوخوا ټولو خلکو واورېدل او داسې کلا نه سوه پاته چې پر هغه دې اور نسي بل. خلکو د کلا پر سرو باندې د دې دپاره اور بلوئ چې خلک سره راټول سي ځکه دا د خلکو د جمع کېدلو دپاره د دوی یو علامه وه. د مسلمانانو 15 نفریزه ډله د مدینې منورې پر طرف باندې رهي سوه خو په دغو نفرو کې حارث رضی الله عنه د خپل یوه ملګري په توره باندې زخمي سوی و او وینې ځینې بهېدې نو ځکه د خپلو ملګرو تر شا پاتې شو. هغه نور ملګري چې کله حرة العریض ته ورسېدل نو ویې لیدل چې حارث د دوی سره نسته نو یې د څه وخت دپاره د هلته انتظار وکړ څو حارث هم په دوی پسې کرار راورسېدی. نو حارث یې پر اوږو ورسره واخیستی څو بقیع الغرقد ته ورسېدل او هلته یې په لوړ آواز باندې تکبیرونه وویل. رسول صلی الله علیه وسلم د دوی تکبیر واورېدی او پوه شو چې کعب یې وژلی دی. نو رسول صلی الله علیه وسلم هم تکبیر وویل. کله چې اصحاب کرام رسول صلی الله علیه وسلم ته ورورسېدل رسول صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل افلحت الوجوه یعنی کامیاب سواست. دوی وویل ووجهک یا رسول الله او د دغه تواخي سر یې د رسول صلی الله علیه وسلم په مخ کې په مځکه وغورځوئ. رسول صلی الله علیه وسلم د الله حمد ووایي او د حارث پر زخم یې ورتوکل هغه زخم ځای پر ځای جوړ شو او بیا یې هېڅکله تکلیف نه دی ورکړی. کله چې یهود د طواغي کعب ابن اشرف په وژلو خبر سول د دوی په عنادي او حسدي زړه کې نور هم بیره ډېره سوه او په دې پوه سو چې هر هغه څوک چې امن خرابوي او په خلکو کې تشویشونه پیدا کوي د خپلو وعدو او عهدو احترام نه کوي نو که نصیحت پیدا نه ورته وکوله نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغو په مقابل کې د قوت د استعمالولو څخه هیڅ دریغ نه کوي. یهودو د دغه خپل یاغي او طواغي مشر په وژلو هیڅ هم نه وویل بلکې نور هم آرام شو او په خپلو عهدو یې د وفا کولو اظهار کوي.
دغه شاماران په تلوار خپل غارو ته ننوتل او په هغو کې خپل ځانونه پټ کړل. په دغه ډول سره رسول صلی الله علیه وسلم تر څه وخته د داخلي خطرو څخه و خارجي خطرو ته چې د مدینې منورې د باندې څخه و هغو ته متوجه شو. نو د رسول صلی الله علیه وسلم په دغه حکیمانه عمل مسلمانان د ډیرو هغه داخلي ستړیاو او تکالیف څخه غوسه شول چې کله ناکله به ورته پیښېدل. په دغه وخت کې یعنی د بدر او د احد په مابین کې د حضرت علي بن ابي طالب رضی الله عنه واده د رسول صلی الله علیه وسلم د لور حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها سره وشو او دا هغه مشرف ترین واده او مکرم ترین واده دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم د کشرې لور حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها سره چې هغه په شرف او په عزت کې بل مثل نه لري کوي هم ډېر لږ وي. اوس به د فروع یا بحران غزا درته بیان سي. اوس خو تاسو ته معلومه شول چې د هجرت دریم کال داخل شو. د هجرت دریم کال د ربیع الاخر په میاشت کې رسول صلی الله علیه وسلم په یو بل جنگي دوره د 300 نفر اصحاب کرام سره د مدینې منورې څخه و جنوبي طرف ته د قریشو یو قافله ته چې د یمن څخه راغلي و هغه ته وروته چې دغه ځای ته بحران ویل کېږي او د فروع په منطقه کې واقع ده. څنګه چې قافله د دوی تر وتلو د مخه تېره سوې وه نو جنګ نه وشو، خو د رسول صلی الله علیه وسلم د دغه وتلو په سبب کې روایتونه مختلف دي. څوک وایي چې د قریشو قافلې ته وتلی و او څوک وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم ته خبر ورسېدی چې د بني سلیم قبیله د مسلمانانو د جنگ دپاره سره جمع سوي دي. نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغو ته حملې د مخه ورووتی. بنو سلیم چې د رسول صلی الله علیه وسلم ورتګ باندې خبر سول نو سره وپاشل سول او لاړل. خو اول روایت صحیح دی ځکه د بنو سلیم د قبیلې کورونه د فروع و طرف ته نه دي بلکې د بنو سلیم کورونه د نجب پر اطرافو دي. د زید ابن حارثه سریه یا ټولي دغه سریه هغه اخرنی او ډیره کامیابه واقعه ده چې د هجرت د دریم کال د جمادی اخر په میاشت کې د احد تر غزا د مخه پیښه شوه. د بدر تر غزا وروسته قریش ته لوی تکلیف او تشویش پیښ شو ځکه قریشو نه صنعت درلودی او نه زراعت بلکې د دوی ټول ژوند په تجارت سره و او مهم تجارت یې د شام طرف ته و. خو مدینه منوره د شام په لاره کې واقع ده، یعنی مدینه منوره د مکې مکرمې او د شام په مابین کې پرته ده. اوس نو قریش خپل قافلې په بیغمه زړه سره نشي لیږلی ځکه قافله باید خامخا د مدینې منورې پر لار تېره سي او هلته یې مسلمانان راګرځي. نو خود قریش په ډېر غم او تشویش کې و. صفوان ابن امیه ابن خلف هغه چې ورور او پلار یې په بدر کې وژل سوي ول د قریشو له طرفه د دغه کال د تجارتي قافلو د مشرتوب دپاره انتخاب شو. اوس نو صفوان چې کله د قافلو مشر شو نو قریشو ته وایي محمد صلی الله علیه وسلم او د ده ملګرو زموږ تجارت پر موږ بند کوي، موږ نه پوهېږو چې موږ د ده په اصحابو څه او د ساحلو لارې کم خلک چې دي چې پر دریابي غاړو باندې پراته دي هغه هم د ده ملګري شول. اوس زه نه پوهېږم چې پر کومه لار ولاړ سم، که موږ دلې په خپلو کورو کې پاته شو خپله سرمایه خورو نو خو هېڅ شی نه راپاتېږي او تاسې پوهېږئ چې په مکه مکرمه کې زموږ ژوند په تجارت سره دی چې په دوبي کې شام ته ځو او په ژمي کې یمن ته ځو. پر دې موضوع باندې بحث شروع شو. څو اسود ابن مطلب و صفوان ته وویل د ساحل لار پرېږده او د عراق لار ونیسه چې دا ډېره اوږده لار وه. یو وارې به قافله د عراق پر طرف باندې تلله او بیا به د هغه ځای څخه په نجد کې تېرېدله او بیا به شام ته تلله چې دغه لار د مدینې منورې په شرقي طرف کې د مدینې منورې څخه ډېره لیرې تېرېدله او قریش ته دغه لار هیڅ نه و ورمعلومه. نو اسود ابن مطلب و صفوان ته وویل چې فرات ابن حیان دا نفر در سره ملګری که چې هغه دغه لارو کې ډېر شناخته دی نو لار به درښیي. قریشو د دغې قافلې خبر ډېر پټ ساتلی و، هېڅ څوک نه و په خبر چې قافله کله او په کومې لاره باندې ځي. خو سبحان الله الهي قدرت دی د دغې قافلې د رهي کېدلو او د تګ د لارې خبر مدینې منورې او مسلمانانو ته ورسېدی. هغه داسې چې د مسلمانانو څخه یو نفر و چې سلیت ابن نعمان نومېدی. په کفارو کې د جاهلیت د وختو څخه یو اشنای درلودی.
چې د هغه نوم نعیم ابن مسعود او مشرک دغه نعیم د خندق په غزا کې ډیره جالبه قصه هم لري چې په خپل وخت کې به بیا درته بیان شي او هغه وخت بیا مسلمان شو او اوس دغه نعیم مشرک دی او د کفارو ملګری دی نو سلیت ابن نعمان چې مسلمان دی دغه نعیم ابن مسعود مشرک سره د شراب څښلو په مجلس کې ناست دی او شراب سره څښي خو په دغه وخت کې لا شراب نه ول حرام شوی نعیم ابن مسعود نشاسو او دته د قافلې حال پرور معلومه نو د نشې په حالت کې په خبرو رالی د قافلې د لیږلو حال بیانوي مګر سلیت صحابي چې هغه تر اوسه نه دی نشه هغه بیا په پښتون شروع وکړ څو د قافلې پوره حال په تفصیل سره ځین معلوم کړي چې کله رئیس و او پر کوم لار ځي څو نفر ورسره دي او څو مالونه ورسره دي کله چې سلیت پوره معلومات حاصل کړي نو دستی و رسول صلی الله علیه وسلم ته ورلی او ټول قصه ورته بیان کړ رسول صلی الله علیه وسلم هم ډیر ژر یو سل نفریزه ټولی جوړه کړه چې د ټولی شمیر سل نفرو او د دې ټولی مشر زید ابن حارثه رضی الله عنه زید هم په ډیر چابکي سره د قافلې لارې ته ځان ورسوي او پر قافله په داسې وخت کې حمله وکوله چې د قافلې خلکو په نج کې د یو ابو سره اړول چې هغه ابو ته قرده ویل کېدل مسلمانانو ټوله قافله بیل جنگ او مقاومت په غنیمت واخیستل ځکه صفوان او د ملګرو هیڅ دا فکر نه کوي چې مسلمانان دي په دغه لیري او نامعلومه لار کې ورته ولاړ وي نو خود بیل تیشتي بل څه نه و پاتې کفار د عراق پر طرف رهیوه د دوی په فکر مسلمانان هلته څه غواړي دا هیڅ امکان نه لري چې مسلمانان دي په مخ ورسي د قافلې خلکو په بیغمه زړه اړول چې ناڅاپه حمله پر وسه نو صفوان او هغه د قافلې ساتونکي بیل کم مقاومت ټول وتښتېدل قافله سره د مالو پر میدان باندې کېښوده مسلمانانو ټوله قافله په غنیمت واخیستله چې په دې کې 100,000 د سپینو زرو درهمه او اوشان او داسې نور مالونه ول نو دا ټول شان واخیستل چې دغه مالونه مسلمانانو ته لوی غنیمت وو حتی هغه د قافلې لارښوونکی چې فرات ابن حیان هغه هم بندي ونیول رسول صلی الله علیه وسلم پس له هغه چې د قافلې څخه خمس یا پنځمه حصہ وایستله نور قافله د ټولي پر افرادو تقسیم کړ او فرات ابن حیان بیا مسلمان شو دغه کامیاب حمله چې د بدر تر جنگ وروسته و قریش ته یو بل نوې غم او مصیبت ور جوړ کړ په دغه واقعیا د قریش نور هم تشویش او پریشانی زیاته شوه اوس نو د قریشو مخ ته دوی لاري یا بخپل سرکشي او تکبر پرېږدي د مسلمانانو سره به د صلح او د مسالمت لار اختیاروي یا به داسې جنگ کوي چې په هغه سره هغه خپل بایللی مجد او پخوانی عزت بیرته لاسته راوړي او د مسلمانانو قواوي داسې کې او فرق کې چې نه پر دوی او نه د دوی پر قبیلو باندې بیا تسلط ولري خو د مکې مکرمې مشرکانو دغه دویمه د جنگ لار اختیار کړ قریشو پر دې ټینګار کوي چې خپل بدله او انتقام باید واخلو او د مسلمانانو سره د مقابلې لپاره باید پوره آمادګي ونیسو او پر مسلمانانو باید د دوی په کورو کې حمله وشي نو دغه د اوسنۍ قافلې اخستل او هغه نوري په فانی واقعات دا ټول د دې سبب وګرځیدل چې د احد غزا په وجود باندې راوړل اوس به د احد د غزا او یا په بل عبارت باندې د یو نیست کوونکی جنگ د لپاره د قریشو آمادګي درته بیان شي پس له هغه چې قریشو د بدر په غزا کې یو شرمونکی شکست وخوړی مشران او سرداران یې ووژل شول نو قریش له قهره سره ایښېدل او په زړه کې یې د انتقام او د بدلي اخیستلو اور بلو حتی قریشو د بدر پر وژل شوو کسانو ژړا هم منع کړه او ویل یې چې بندیانو د خلاصولو دپاره فدیه هم مه ورکوئ دا د دې لپاره چې مسلمانان د دوی د درد او د غم اندازه ور معلومه نشي نو د بدر تر جنگ وروسته قریشو پر دې اتفاق وکړ چې د مسلمانانو پر ضد به یو عمومي داسې جنگ جوړوي چې د دوی زخم ور جوړ کړي او د دوی د انتقام تنده ور ماته نو د دغه سي جنگ لپاره د تیاری او آمادګي په نیولو باندې شروع وکړه د قریشو په مشرانو کې عکرمه ابن ابو جهل صفوان ابن امیه ابو سفیان ابن حرب عبد الله ابن رباعه
دا هغه کسان ول چې د جنگ کولو لپاره ډیر شوق او په حماس کې ول او دغه جنگ د کامیاب کولو لپاره هغه اول کار چې دوی وکړي هغه دا و کومه قافله چې د بدر د جنگ سبب وګرځیدله او ابو سفیان د مسلمانانو د حمله څخه خلاص کړ نو د مشرکانو مشرانو هغه قافله د ځان سره وساتل او د هغه قافلې مالکان یا هغو کسانو ته چې دغه قافله کې حصہ درلودل او هغه ته وویل یا معاشر القریش محمد صلی الله علیه وسلم ستاسو سره ظلم وکړي ستاسو سرداران او مشران درووجل په دغه مال سره د جنگ د لپاره زموږ مرسته وکړي شاید چې موږ خپل انتقام او بدله واخلو هغه هم دا قبول کړ اوس نو دا قافله چې زر او شپک شول او د سرو زرو 500,000 دینار د مالو قیمت دا ټول دراتونکو جنگ د لپاره کښې شول لکه الله جل جلاله چې ودی موضوع ته اشاره په شپږ دیرشم نمبر آیات کې د سورۃ انفال کړې ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون یعنی بشک هغه کسان چې کافران دي خپل مالونه د دې لپاره مصرفوي چې خلک د الله د دین او د لارې څخه منع کړي ژر ده چې دوی به دغه مالونه د دغه مقصد لپاره مصرف کړي خو دغه مصرفول د دوی به یو حسرت او پښیماني وي ځکه مالونه به مصرف سي او مقصد ته به نه ورسیږي او بیا په آخر کې دوی مغلوب هم سي پس له هغه څخه چې قریشو د دغه قافلې تجارتي مالونه د راتلونکي جنگ د لپاره کښېښول نور هم د خدای هست موضوع شروع کړ او د خلکو سي غوښتنه کوله خلکو هم پوره مالی مرسته ورسره وکوله دا خو مالی او مادي حالت چې ډیر ښه مخ روان بیا نو قریشو د شاوخوا قبیلو ته حال ولېږئ لکه د احابیش قبیله کنانه قبیله اهل تهامه قبیله نجد غطفان او داسې قبیلو ته حالونه ولېږئ او په هغو کې اعلان وکړي چې هر څوک چې زموږ په ملګرتیا د مسلمانانو په جنگ کې حصه اخلي هغه کولی شي چې راسي یوازې دا نه چې اعلان به وکړي بلکې په خپل ابو سفیان و غطفان ته ورغلی هغه غطفان چې رسول صلی الله علیه وسلم په حمله پر کړې وه او موږ یې لږ د مخه کیسه هم بیان کړ غطفان هم نفر ورسره ملګري کړ چې په دې جنگ کې د ابو سفیان مرسته وکړي او بیا ابو سفیان د حبشانو قبیله ته ورغلی هغه هم د نفر مرسته ورسره وکړه ابو سفیان د هر چا څخه مرسته غواړي او د هر ځای څخه نفر راټولي حتی سفیان ابن امیه هغه ابو عزه شاعر چې د بدر په جنگ کې مسلمانانو بندي نیولي او بیا رسول صلی الله علیه وسلم بیره فدیه په دې شرط الکی چې بیا د مسلمانانو پر ضد نه جنگ کیږي او ده هم وعده وکړه نو صفوان دغه ابو عزه په دې راضي کړ چې په قبیلو ګرځه او په خپل اشعار سره خلک د مسلمانانو پر ضد پاراوه او صفوان دا وعده ورسره وکوله کته د جنگ ژوندۍ رالي دونه مال بدر کم چې په یو وار باندې غني کړ او کوو وجل سپي ستا د لونو نفقه د همیش لپاره قربان ابو عزه هم دغه سودا قبول کړ نو قبیله پر قبیله ګرځېدی او په خپل اشعار سره به خلک د مسلمانانو وجنګ ته تشویق کول او دا رقم قریش یو بل شاعر هم د دغه وظیفې لپاره انتخاب کړي چې هغه مصافع ابن عبد مناف الجمحي په خپل ابو سفیان پس له هغه چې د سویق د غزا څخه په خالی الله سره له د دې پر ځای چې مسلمانانو ته ضرر او تاوان ورسوي د خپل غذایی مواد پر لارې وغورځول او بیا تر هغه وروسته د زید ابن حارثه د ټولي په واسطه د عراق پر لار باندې د قریش قافله واخیستل شوه او قریش ته دونه مالی تاوان ورسوي چې د دوی اقتصاد ملای او ماته کړ په دې کارو ابو سفیان او د قریشو نور مشرانو ته دونه غم او تشویش پیښو چې اندازه یې نشي کېدلی نو ځکه قریشو د داسې جنگ لپاره چې د دوی او د مسلمانانو په مابین کې فیصله کوونکی په ډېر تلوار او په جدیت سره آمادګي نیوله او ژر ژر خپل جنگي ضرورت پوره کول او آماده کول اوس په د مشرکانو د لشکر د جوړېدو بیان درته وسی اوس چې د بدر غزا پوره یو کال تیر شو په دغه موده کې قریش وکولای شوای چې خپل لشکر او اسلحه تیار او آماده کړي قریشو د 3000 جنگي نفرو لشکر جوړ کړ چې دا په خپل قریش او د دوی حلیفي او متحدي قبیلې دي احابیش او د شنور قبیلې
د مسلمانانو د جنگ لپاره سره یو ځای شول. قریش ته ډیر لوی لشکر راټول شو. یو کال د مخه په بدر کې د کفارو شمیر 1000 نفر او اوس 3000 نفر شول چې دا د خلکو پر راټولولو او جمع کولو د ابو سفیان قدرت ښکار کوي. او د قریشو مشرانو په دې جنگ کې ښځې هم ورسره رهي کړې، ځکه د دوی په فکر دا کار په جنگ کې د خلکو د ثابت پاتې کېدلو سبب ګرځي. او د دغه ښځو شمیر 15 تنه وي. د دې لشکر د نقلولو حیوانات 3000 اوښان ول او 200 د اسانو سپاره ورسره ول. د ساتنې اسلحه 200 زغري وي. د لشکر عمومي قومندان ابو سفیان ابن حرب دی. د اسانو د سپرو قومندان خالد ابن ولید دی او د معاون عکرمه ابن ابي جهل دی چې دغه دواړه په هغه وخت کې د خپل پلرو پر دین ول یعنی پر شرک ول. د مکه مکرمه د غلوی او مسلح لشکر پس له دغه ټولو تیاریو د مدینه منورې پر طرف باندې حرکت وکړ. په خوانی انتقام او کم غرور او طغیان دا د دوی په زړه کې د بغض او د عناد او د قهر او د غضب ورونه بل کړي ول. نو دوی د حسد صدق ول او زړونه یې زخمی شوي ول. تر هغو شفا نه ورته حاصلېدله څو چې رسول صلی الله علیه وسلم او ټول مسلمانان مړه نه کړي او د اسلام دین د مځکې څخه ورک نه کړي. عباس ابن عبدالمطلب رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم اکا چې په مکه مکرمه کې الته وو، نو د قریشو دغه حرکتونه او عسکري امادګي ټوله تر نظر لاندې نیولې وه. کله چې د کفارو لشکر حرکت وکړي، عباس رضی الله عنه په ډیر تلوار سره یو لیک ولیکي او رسول صلی الله علیه وسلم ته ولېږي چې په هغه لیک کې د قریشو د لشکر ټول حالات په تفصیل سره بیان کړي ول. عباس رضی الله عنه چې کوم قاصد ته دا خط ورکړی و، هغه دا خط په ډیره چابکي او چالاکي سره د مکې مکرمې سره مدینه شریف ته راوړی، تر داسې اندازې چې د مکې مکرمې او مدینه منورې تر مابین 1500 کیلومتره لار ده. دا ټول لار په 3 ورځو کې توی کړ او لیکي رسول صلی الله علیه وسلم ته په داسې وخت کې راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم په مسجد قباء کې و. لیک ابی ابن کعب رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم ته ووایي. رسول صلی الله علیه وسلم د حال ټول سره امر کوي چې راغمل او په خپل رسول صلی الله علیه وسلم ډیر ژر مدینه منورې ته ولاړ. هلته د مهاجرینو او د انصارو مشران سره راټول کړل، مشوره ورسره وکړه چې موږ باید د دغه راتلونکي لشکر په مقابل کې څه وکړو. ټوله مدینه منوره د تیارسۍ په حالت کې ده، تر داسې اندازې چې مسلمانان د لمانځه په وخت کې هم اسلحه د ځان څخه نه لرې کوي. د انصارو یو ډله چې سعد بن معاذ، اسید بن حذیر، سعد بن عباده رضی الله عنهم دا هم مسلح د رسول صلی الله علیه وسلم د ساتنې لپاره ولاړ دي. شپه به د رسول صلی الله علیه وسلم د کور مخته د اسلحې سره تیروله. پر هغو لارو چې د باندې څخه مدینه منورې ته راتلې، د مسلمانانو مصالحې ډلې د دې لپاره درېدلې وې چې په بې خبرۍ کې حمله پر ونیسي او د مسلمانانو ګشتي پیري او ګزمې شروع شوې. مسلمانان د هغو لارو په شاوخوا ګرځېدل چې دا احتمال به و چې مشرکان به د دغې لارې څخه حمله وکړي. د مشرکانو لشکر چې د مکې مکرمې څخه راووتی، نو د مدینې منورې پر هغه عمومي لار باندې رهي شو. کله چې ابوا ته ورسېدل، نو دلته هند ابن عتبه چې د ابو سفیان ښځه ده، قوم ته دا مشوره وکړه چې د رسول صلی الله علیه وسلم د مور قبر به وشنو او دا به د قبر راوباس. خو د لشکر مشرانو دا مشوره رد کړه او د دې کار د عواقبو څخه وبېرېدل او ویل یې که دا کار شروع سو، په نتیجه کې موږ تاواني کېږو. لشکر بیا هم د مدینه منورې پر عمومي لار باندې رهي دی. څو مدینه منورې ته نږدې دلته د عمومي لارې وراسته طرف ته واوښتل، تر څو چې د احد غره ته نږدې په یو ځای کې واړول چې دغه ځای ته عینین ویل کېږي. د کفارو لشکر د جمعې په ورځ باندې چې د هجرت د 3 کال د شوال د میاشتې 6مه ورځ وه، پر دغه ځای باندې واړول. اوس به دا بیان درته وشي چې د مسلمانانو مشورتي غونډه څنګه وسوه. نو د مدینه منورې استخباراتو د مشرکانو د لشکر خبرونه او حالات پر لپسې رسول صلی الله علیه وسلم ته راوړل، تر څو چې دغه اخري خبر چې د کفارو لشکر واړول، دا حالات هم ورته راورسېدل. دلته نو رسول صلی الله علیه وسلم یو مشورتي عسکري مجلس جوړ کړ چې په هغه مجلس کې د موقف او دریځ د اختیارولو لپاره د رأی او د نظریې بیانېدلو سلسله شروع شوه. او رسول صلی الله علیه وسلم دغه مجلس په هغه
خوب باندې د مجلس خلک هم خبر کړ چې رسول صلی الله علیه وسلم لیدلی و. رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل ما خوب ولیدی او خیر مې ولیدی. ومې لیدل چې یو غوا حلالیږي او زما د تورې په څنډه کې یو مات ځای ولیدل شو لکه غاښ چې وتلی و. او ومې لیدل چې ما خپل لاس په یو قوي زغره نه ایستی. اصحاب کرام ورته وویل یا رسول الله د دغه خوب ترجمه دې څنګه وکول؟ رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل دغه غوا حلالیدل زما په اصحابو کې مرګ او وژنه ده. دا چې زما د تورې غاښ وتلی دی نو دا زما د اهل بیتو څخه یو نفر وژل کیږي او زغره مدینه منوره ده. نو زما رایه او فکر دا دی چې د مدینې منورې څخه به نه وځو. که مشرکان پر د خپل ځای پاتې وي نو په ډیر بد ځای کې دي او که مدینې منورې ته داخل شي نو مسلمانان به د مدینې منورې د کوڅو په خلو کې جنگ ورسره کوي او ښځې به بیا د کورو د بامو څخه جنگ ورسره کوي. رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دا زما رایه ده. عبدالله ابن ابی منافق چې دې مجلس ته د خزرج د قبیلې د یو مشر او زعیم په صفت راغلی و هغه د رسول صلی الله علیه وسلم د دغې رایې سره موافقت ښکاره کړ. خو دا معلومه خبره ده چې د موافقت په دې سبب نه و چې د دغه رایه د عسکري نظره صحیح رایه بلله بلکې د اصلي مقصد دا و چې بې له دې څخه چې یو څوک د منافقت وپېژني او په پوه شي او د ملګري بې له کمه رسوایي د جنګ څخه خلاص شي. خو د الله جل جلاله دا اراده وه چې دی او د ملګري د اول وار دپاره د مسلمانانو په حضور رسوا او شرمنده کړي او د دوی څخه هغه پرده ایسته کړي چې دوی په هغه سره خپل کفر او نفاق پټوي. مسلمانان د ډېرې سختي په حالت کې هغه افعی ماران وپېژني چې د دوی په لستونو او په کالو کې ګرځي. د رسول صلی الله علیه وسلم د رایې تر اورېدلو وروسته اصحاب کرامو د خپلو رایو په وړاندې کولو باندې شروع وکول. په اصحاب کرامو کې چې اسلامي احساسات راپارېدلي ول او ځینې خو یې هغه کسان ول چې د بدر په ورځ د رسول صلی الله علیه وسلم سره نه ول وتلي خو رسول صلی الله علیه وسلم ته د وتلو مشوره دوی وسور کول. بلکې خالی مشوره نه بلکې زارۍ به هم ورته کولې. یا رسول الله موږ د دغسې ورځې تمنا درلودل او خواهش مو کوئ او د الله څخه مو په خواستو غوښته او الله جل جلاله دغه ورځ موږ ته راوستل نو موږ زموږ د دشمنانو سره یو ځای که او سره ومباسه چې بیا کفار ونه وایي چې مسلمانان زموږ څخه وبېرېدل. د دغو خلکو په جمله کې انس ابن نضر رضی الله تعالی عنه ولاړ شو چې دغه انس د بدر جنګ ته نه و حاضر سوی ځکه د ده دا خیال نه و چې جنګ پیښ شي بلکې د ده ګمان د قافلې و. مګر کله چې جنګ پیښ شو او هغه هم پای ته ورسېدی او دی نه و حاضر سوی نو ډېر غمجن شو او هغه وخت یې د رسول صلی الله علیه وسلم په حضور یو جمله ویلې وه ول دا اول جنګ و چې رسول صلی الله علیه وسلم پکې حاضر و او زه نه سوم ورته حاضر. فوالله که تر نن ورځې وروسته د رسول صلی الله علیه وسلم او قریشو ترمنځ جنګ پیښ شي هغه کار چې زه کوم الله به یې وویني. اوس چې قریش رالل او د احد سره یې واړول د ده احساس او حماس و جنګ کولو ته پر جوش رالی او غواړي چې هغه خپله وعده پر ځای کړي. نو ولیا رسول الله کفارو ته د جنګ کولو دپاره وروزو. دغو کسانو چې د وتلو په شوق ول په مقدمه کې حمزه ابن عبدالمطلب رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم اکا هم و چې د توري جوهر او هنر یې د بدر په ورځ باندې ښکاره شو. هغه رسول صلی الله علیه وسلم ته وویل قسم مې دی په هغه ذات چې پر تا یې کتاب نازل کړی دی تر هغو به خواړه ونه خورم تر څو چې تر مدینې منورې د باندې په خپلو تورو د دوی سرونه ورپرې نه کړو. د ډېرو صحابه کرامو رایه دا وه چې باید وروځو ځکه که موږ په مدینه منوره کې کښېنو کفار به وایي چې مسلمانان وبېرېدل. رسول صلی الله علیه وسلم د دې دپاره چې د خپلو اصحابو په مشوره یې عمل کړی وي نو د رایو د اغلبیت په مقابل کې هغه خپله رایه او نظر پرېښوی او پر دې باندې فیصله وسوه چې د مدینې منورې څخه به وروځو او په ښکاره میدان کې به د مشرکانو سره جنگ کوو. محترم اوریدونکو څنګه چې وخت پای ته رسیږي زموږ پاته برخه د سیرت په راتلونکو حصو کې واوري. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه و اهل بیته اجمعین.